اوریدونکو په دې هیله چې ټول روغ رمټ اوسیږئ. موږ په اتم ټولګی کې 2 لوستونه ولوستل. ما در صنف هشتم 2 درس را با هم کار کردیم چې هم دو په هم که خایسته شعر ولوستل د عبدالرحمن بابا مو وپیژندل او هم داسې راغلو په خیرالبشر باندې. خیرالبشر په هکله مو هم درس ولوستل دا چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم څه ډول د خپل ژوند وروستۍ شیبه تیری کردی ای که حضرت محمد صلی الله علیه و سلم چگونه روزهای پایانی زندگی خود را با آخر رسانده یا هم به پایان رسانده. دا لوستونه دی که چرته پوښتنه لري له ما څخه پوښتلی سئ. اگر در درس‌های گذشته سوال دارین میشه پرسان بکنید. نن راځو امروز میایم د اتم ټولګي دریم لوست لولو. درس سوم صنف هشتم را با هم کار میکنیم. لکه څنګه چې تاسو ګورئ قسمی که شما در تصویر هم میبینین نجار دی یا هم ترکان نجار ته وایي که کار کوي. کار او ژوند یعنی کار له ژوند سره څه ډول اړیکه لري موږ به دا زده کړو. ما امروزی را یاد میگیریم که کار با زندگی چگونه ارتباط داره. که کار وکړو څه ډول به یو، که کار ونه کړو څه ډول به یو. اگر کار کنیم چگونه خواهیم بوده و اگر کار نکنیم چگونه می باشیم. کار کول زموږ په ژوند کې څه رول لري؟ کار کردن در زندگی ما چی رول داره؟ چی هسته؟ آیا کار کول اړین دی؟ حتمی دی؟ آیا کار کردن حتمی و ضروری هست یا خیر؟ نو دلته پښتو ژبه هم زده کړو، زبان پښتو را هم یاد میگیریم ای که کار کردن چگونه هست، چگونه رابطه با زندگی داره ایره هم بلد میشیم. او همداسې و همین طور نوی کلمې زده کوو و نوی ترکیبات زده کوو. کلمات جدید یاد میگیریم و ترکیبات جدید را هم یاد میگیریم. نو پام وکړئ، پس توجه کنین سی درس پیلوو که درس آغاز کنیم. کار او ژوند، کار و زندگی. انسان د هوسا یعنی آرام او خوش ژوندانه زندگانی لپاره برای کار او زیار به کار و زحمت به کار و زحمت اړ محتاج است. محتاج. کار او زیار، کار و زحمت د انسان ژوند نیکمرغه کوي. زندگی انسان را نیکمرغ خوشبخت کوي میسازد. زندگی انسان را خوشبخت میسازد. کویر میکند هم معنا میکنیم ولی در اینجا خوشبخت میکند باز خوبش نمیه. څوک چی؟ کسی که زیاد بیشتر زیارگالی زحمت را متقبل میشه. گالی یعنی متقبل میشه، تحمل میکنه او کار کوي و کار میکنه ژوندی زندگیش نیکمرغ خوشبخت میباشد. زیارکش، زحمتکش. چاته به کسی محتاج نمی باشد. آدم زحمتکش به کسی محتاج نمی باشد. او چاته و به کسی د سوال لاس دست گدایی. سوال در اینجا گدایی میشه، سوال پرسان نمیشه. درست است؟ پس سوال چی میشه؟ گدایی میشه. دست گدایی نوگدوی، دراز نمیکنه که دست گدایی رو به کسی دراز بکنه. څوک کی چی کار کوي؟ چی کسی که کار میکنه ژوند به یه زندگیش سرلوړی، سربلند او ویاړمن وي و مفتخر می باشد. زندگیش یعنی پر از افتخار و سربلند می باشد. دو سوال است، دو پوښتنې دي. کار کول، کار کردن او زیار ایستل و زحمت کشیدن څه ګټې لري؟ چی فواید را داره؟ ګټې، فواید، فایده. ستاسی، شما، پلار، پدر، مشر، ورور، برادر بزرگ، مشر بزرگ څه کار کوي؟ چی کار میکنن؟ میشه که بر ما باز بگوییم. د انسانی ژوند، زندگی انسانی ارزش په کار او زیار کې در کار و زحمت نغښتی دی، نهفته است. یعنی ارزش زندگی انسانی در کار و زحمت است. اگر کار و زحمت نباشه زندگی انسانی اصلا ارزش نداره. د نړۍ ټول وګړي، نړۍ جهان ټول همه وګړي مردم تمام جهان د ژوندانه زندگانی د وسیله ها ترلاسه کولو به دست آوردن او بریالیتوب و موفقیت هیله لري، خواهش دارند، امید دارند. این تمام مردم جهان
امید رسیدن به آرزوهایشان و امید به دست آوردن وسایل زندگی را دارن. ماشین خوب داشته باشم، که خانه خوب داشته باشم، اتاق خوب داشته باشم، میز و چوکی و فرنیچر ایگه پا نو. هر انسان د لاسته راوړلو هیله لري، امید لري. هغه څوک او کسی خوب پرمختگ پیشرفت کولای شي، میتواند او کسی خوب پیشرفت میتونه چی کار کوي که کار میکنه، چی میکنه کار میکنه او زیارگالی و زحمت را متقبل میشه یا هم قبول میکنه. هغه څوک چی آن کسی که کار نکوي، کار نمیکند او زیار نگالی و زحمت را متقبل نمیشه، بیوزله کیگی، بیوزله بیچاره میشه. دغسی کسان، دغسی اینچنین کسان، اشخاص نورو ته و دیگران محتاج او بدنش کمزوری کیگی، ضعیف میشه و بدنش چی میشه؟ ضعیف میشه. کار بدنی ځواک، بدنی یعنی بدن، ځواک یعنی قدرت بدنی را زیاد میسازد او انسان را پیاوړی قوی میسازد و انسان را قوی میسازد یا قوی میکند. هغه څوک آن کسی بریالی دی، موفق است چی که ځواکمن قدرتمند بدن لري، بدن دارد. بدن چی داره؟ قدرتمند داره. بیکاری تر ټولو از همه کرده ستر بلا ده، ستر بزرگ بلا ده، بلا است. بیکاری از همه کرده بلای بزرگ است. که څوک اگر کسی هر څومره هر قدر بډای هم وی، غنی هم باشه، یعنی که پیسه‌دار هم باشه، باید لکار او زیار څخه، باید از کار و زحمت لاس وانخلی، دست بر ندارد. کدام انسانی که وزگار بیکار ژوند زندگی تیروی میگذراند، انسان که زندگی خود بیکار بیروزگار تیر میکنه، ژوندانه څخه از ژوندانه زندگانی خوند، مزه، لذت نشی اخیستله، گرفته نمیتونه، از زندگی خود لذت برده نمیتونه. ملتونه چی؟ کدام ملت هایی که دیر کار کوي، زیاد کار میکنن او دیر زیار باسی و زیاد زحمت میکشند، هیوادی کشورشان دیر پرمختللی وی، بسیار پیشرفته میباشه. د پرمختللو پیشرفته هیوادونو کشورها وگړو مردم ژوند زندگیشان آرام او هوساوی، آرام و آسوده میباشه. آسوده. این کشورهایی که پیشرفته باشن زندگی مردمشون چی هست؟ آرام و آسوده هست. حال در اینجا یک داستان داریم، ببینیم از این داستان شما چی برداشت میکنید. وای چی میگویند که میگه یک مورچه او چرچرک و چرچرک گاونډیان و همسایه بودند. پسرلی، بهار، اوړی، تابستان، منی، خزان د کار او زیار لپاره برای کار و زحمت کشیدن موسمونه دی. موسم یعنی فصلهای خوبه هستند. میگی مورچه بدو در این موسمون و فصلها پرلپسی پشت سر هم کار میکرد او زیاری و زحمت گاله قبول میکرد و زحمت متقبل میشد، قبول میکرد. میگی مورچه ځانته به خود د ژمی توخه برابر کړه. توشه یا هم میتونیم آذوقه زمستان، این ضرورت زمستان خود را ژمی زمستان برابر کړه، برابر ساخت. چرچری به ټوله ورځ، چرچرک ټوله ورځ تمام روز د ونو، درختان او بوټو و بوته ها پر خاکونو به شاخه هاش گرزید را گرزید، میگشت و میگشت. یعنی صبحکی میرفت، چشتکی پس میآمد یا دیگر پس میآمد. پس چرچرک به شاخه های بوته ها و درختان میگشت. سندری آهنگ به یه ویل آهنگ میخواند او ساعت به یه و ساعت تیر میکرد و ساعت خود تیر میکرد. د تنگدستی د وقت فکر وقت تنگدستی ورسره نه و همراهش نبود که یک وقتی شاید دستم تنگ شود. شپه و ورځی، شب و روز تیریده میگذشت، شب و روز میگذشت. ژمی رالنډیده یعنی نزدیک میشد. زمستان نزدیک میشد. خواړه کمیده، غذا کم میشد او اړتیا
و ضرورت ورته برایش ډیریده زیات میشد. غذا کم میشد، ضرورت زیاد میشد. ژمی راورسید، زمستان رسید. ساړه، سردی او ورښتونو و بارندگی های زیاد او خواړه کم شول. یعنی سردی و بارندگی زیاد شد او خواړه و غذاها کم شدن. غرونه، کوهها او سیمې و مناطق واورو، برف و پوشاند. یعنی مناطق و کوهها را چی پوشاند؟ برف پوشاند. ټول حشرات، تمام حشرات خپلو سرو ته به سوراخ‌های خود، سرو یعنی سوراخ، ننوته داخل شدند. دمو خانه های خود، سوراخ های خود داخل شدند. چرچری چی کار نمو کړی؟ چرچرک که کار نکرده بود، چرچرک چی نکرده بود؟ کار نکرده بود او د ژمي توخه و توشه زمستان خود، خرچ زمستان خود ندرلوده، نداشت. ژوندی زندگیش تریخ شو، تلخ شد. څو ورځې چند روز گذاره وکړه، چند روز گذاره کرد. خب بیا اما باز اړ شو، مجبور شد یا محتاج شد چې میگی ته که پیش مورچه ورشی برود، که پیش مورچه بره. او په پور و بقرض، پور قرض تری از پیشش خواړه غذا وغواړي بخواهد و بقرض از پیش مورچه چی بخواهد؟ غذا بخواهد. میگی ته ورغی، پیش مورچه رفت، ورغی رفت، خواړه غذا را زینی از پیشش پور وغوښتل، بقرض خواست. میگی ورته وویل، مورچه برایش گفت د کار او زیار په وخت کې در وقت کار و زحمت دی سندري ویلې، آهنگ میخواندی او بیغم دی و بیغم شپه و ورځې، شب و روز خود تیر میکردی. که اگر کار دی کړی وای، اگر کار میکردی امو وقت او ځان ته دی و به خود توخه برابر کړی وای، یعنی خرچی خود برابر میکردی یا توشه زمستان خود برابر میکردی، نو پس وز حال به ده هیچ چاته، حال به هیچ کسی اړتیا نه و، حال به هیچ کسی ضرورت نمی داشتی. چرچری ده جواب اوریدو شنیدن. چرچرک با شنیدن این جواب ډیر بسیار خیرجه خجالت شد، بسیار خجالت شد، شرمید. او لځان سره و با خود هوډ وکړ، عزم کرد، اراده کرد، با خود وعده کرد چی بیا به که باز هیچ وقت وزگار، بیکار او بیځای و بیجای وقت نتیروی، وقت خود نمیگذرانه. کار بکوی، کار خواهد کرد، زیار بگالی، زحمت خواهد کشید، زحمت قبول میکنه او در راتلونکی لپاره و برای آینده سپما کوي، ذخیره خواهد کرد. بی زحمت راحت نشته زما وروره، که راحت غواړی زحمت در لره بویه. بی زحمت راحت نیستی برادر من. این بدون زحمت تو راحتی رو پیدا نمی کنی. که راحت غواړی، اگر راحتی رو میخوای زحمت در لره بویه، پس زحمت را قبول کن، زحمت را چی کو؟ انتخاب کو و قبول کن. د اسلام سپیڅلی مقدس دین مقدس اسلام هم با کار کولو، با کار کردن، زیارگالو، زحمت کشیدن او حلال پانگی و سرمایه حلال ګټو په دست آوردنش ټینګار کړی دی، تاکید کرده است. یعنی به چی تاکید کرده؟ و کار کردن، زحمت کشیدن و سرمایه حلال به دست آوردن. بالای از چی کرده؟ تاکید کرده. حلال رزق حلال ګټل، به دست آوردن رزق حلال یه عبادت ګڼلی دی، عبادت شمرده. مسلمان باید للټۍ او تنبلی څخه، از تنبلی څخه ځان وژغوري، از تنبلی خود را نجات بدهد. لاری و نشکوی، راه ها را نزنه، یعنی رهزنی نکنه. بری رشوت و نخلی، رشوت نگیرد. حرام و نخوری، حرام نخورد. او د کار او زیار للاری و از راه کار و زحمت ځان ته به خود حلال رزق پیدا کړي، رزق حلال پیدا کنه. د متن لنډیز خلاصه متن. موږ باید د خپل ځان، خود، کورنۍ،
خانواده او هیوادوالو و هموطنان د هوساینې، آرامش، نیکمرغی، خوشبختی او خوښی لپاره و برای خوشیشان تل همیشه کار وکړو، کار کنیم. اول خود گفته به خاطر راحتی خود باید کار کنیم. ځان د ټولنې خود د اجتماع پر وگو بالای شانه های اجتماع بالای شانه های اجتماع پیچی نکړو، چی نسازیم؟ بار نسازیم. خود را بار دوش اجتماع نسازیم. لبل چا څخه از کسی دیگه طمع نلرو، توقع نداشته باشیم. یک روز، 2 روز، 3 روز، نه که تا نوروز دیگه هر کس براتان هر چیز بده. نمیته البته. او پر خپل ځان و بالای خود ویسا پیدا کړو، خودکفایی پیدا کنیم، بالای خود استقلالیت پیدا کنیم. خپل ځان او کورنۍ ته به خود و خانواده خود حلال رزق پیدا کړو، رزق حلال پیدا کنیم. او چاته و به کسی د درویزګری لاس دست گدایی وګد نکړو، دراز نسازیم به کسی دست گدایی خوده. هغو هیوادونو آن کشورها ډیر پرمختګ کړی، بسیار پیشرفت کرده چې وګړي که مردمش پر زیارګالونکو او لوستی دي، چې وګړي که مردمش زیارګالونکی، زحمتکش او لوستی دي و باسواد هستند. لوستی باسواد. موږ باید د علم په رڼا کې ما باید در روشنی علم پرمختګ وکړو، پیشرفت کنیم او د نړۍ په روان بهیر کې و در جهان در این جریانی که روان هست، این دوره‌ای که در حال گذر هست، د ورګډېدو شامل شدن هوډ وکړو، حزم کنیم، اراده کنیم که د اینمی جهانی که به طرف روان است با اونمو طرف ما هم بریم، معاقب نمانیم. ځکه به خاطری که هوډ، عزم و اراده کردن د بری موفقیت لومړی شرط دی. تا که اراده نکنی به موفقیت دست پیدا نمی کنی. خگرانو زکوونکو دا اوس موږ د تحصیل وست ای بود درس ما و شما لاندې فعالیتونه دي، فعالیت ها هست چې دغه پوښتنو ته به تاسې ځواب ورکړئ. اول به دغه متن ولولئ، اولی متن میخوانید که تکرار درس است، باز به این سوالات جواب میتین. چه ژمی را ورسید څه وشول؟ وقت زمستان رسید چی شد؟ چرچری له میږي څخه څه وغوښتل؟ چرچرک از مورچه چی خواست؟ د ژمي له رارسېدو سره حشرات څه وکړل؟ حشراتو څه وکړل؟ با رسیدن زمستان حشرات چی کردند؟ کار کول کومې ګټې لري؟ کار کردن کدام فواید را داره؟ وزگارتیا کومې ستونزې رامنځته کوي؟ بیکاری کدام مشکلات را به وجود میاره؟ لاندې لغتونه معنا کړئ. لغت‌های ځای میگه معنا کنیم. ساړه، سردی، آفرین. پر، قرض، ځواک، قدرت، ورخت، بارندگی، گذاره، هوسا، آرام، آسوده، سپما، ذخیره، توشه، ذخیره، واوری، برف، حشرات، هوډ، عزم و اراده. و بیت را میگه به چی نوشته کنین؟ به نثر نوشته کنین. پایین تر در کارخانگیتان شما میبینین که یک داستانک یا لطیفه را آورده براتون. لطیفه، احتیاط میگه در هر کار لازم است. یک دیوانه هست، ببینین چگونه احتیاط میکنه. یو لیونی، یک دیوانه لیو بل سړی سره با یک شخص دیگر د سیند پر غاړه به لب دریا ناست و نشسته بودن. یک دیوانه و یک دانه مرد هوشیار. هر شیبه وروسته هر لحظه به بعد سر یوې خوا او بلې خواته کو. سر خود به یک طرف و دیگه طرف میکرد. خواته کگاو کج میکرد او ایوه سترگه به ور سره پټوله و یک چشم خود امرایش بسته میکرد. سر خود ای طرف و طرف میکرد و یک چشم خود بسته میکرد. پټوله بسته میکرد. هغه بل سړی ترې پوښتنه وکړه. او مرد دیگه ازش پرسان کرد که چی گپ است بیادر؟ چرا خود ای طرف و طرف میکنی؟ کیارا دست در باندې شوی؟ چی شده تو را؟ خیرت خوبوی؟ خیرت باشه. څنګه هر شیبه چې تو که هر لحظه سر ها خوا دی خوا کږوي، سر ای طرف او طرف کج میکنی، کږوي کج میکنی او سترګه هم ور سره پټوي و چشم هم کتیش پټ میکنی. جواب یې ورکړ. جواب داد. کی جواب داد؟ دیوانه جواب داد.
د سیند پورې غاړه د او طرف لب دریا، یعنی او لب دریا د یو سړي په لاس کې ستن ده. د دست یک مرد سوزن است. خپل شلیدلی کمیس گندی، کمیس پیراهن شلیدلی پاره گندی میدوزه. کمیس پاره خودم میدوزه یا چی میکنه، کوک میکنه. نوزه زکه سر آخوا دیخوا کگوم، پس من به خاطر سر خودی طرف و طرف کج میکنم چی پا ناپامه که در نافهمی و نادانی یا در ناگهانی زما سترگ جوبله نکی، چشم مرا اوگار نکنه. شما ببینید مرد یعنی جور و دیوانه ای طرف لب دریا بودن و اون مرد که پیران خود کوک میکرد او طرف لب دریا. دیوانه احتیاط میکرد، یعنی از این قدور هم شما باید احتیاط بکنین چی برسه به یکی که شما در نزدیکیتان کار کنین و باز احتیاط کنین. در کار کردن احتیاط لازم است. خب دا زموږ د تاسې لوستی بود درس ما و شما. نن موږ او تاسې راغلو. امروز ما و شما آمدیم د اتم ټولګي دریم لوست مو ولوستل. درس سوم صنف هشتم را با هم کار کردیم. کار کول زموږ په ژوند کې ډیر زیات ارزښت لري. د مثال په ډول که زه کار وکړم، اگر کار کنم، د ځان لپاره به پیسې، د ځان لپاره به آرامتیا، د ځان لپاره به هر څه آماده کړم، هر چیز به خود آماده میکنم. زه به د کورنۍ او د ټولنې د اوبو پیټی نه یم. ما باردوش جامعه و خانواده خود نیستم. څوک به ماته نه وایي چې مفتخور یې، کسی بر من نخواد گفت که مفتخور هستی. او موږ باید ځان مفتخور آموخته نکنیم. ما خود باید مفتخور آموخته نکنیم او ټولنې ته خدمت وکړو، به اجتماع خود خدمت کنیم، مور او پلار ته کار وکړو، به پدر و مادر کار کنیم ترڅو خوشحال ژوند ولري، تا که زندگی خوشحال و خوشبخت داشته باشن. او په دې سره تاسې که کار ونه کړئ، اگه کار نکنین، لومړی په کور کې لټ په لټ د خانه ای طرف و طرف لوتک میزنین او بل دا چې تاسې ته ناروغتیا یا ناروغی پیدا کیږي، به شما مریضی پیدا میشه، روانی له لحاظ او جسمی له لحاظ. نو هڅه بکوو چې کار وکړو او زیار وباسو. پس کوشش میکنیم کار کنیم و زحمت بکشیم. دا ولوستی بود درس. که چیرته سوال لرئ، پوښتنه لرئ، هرومرو په کومنټ کې را سره مطرح کړئ. بله ورځ به ضمیرونو باندې کار وکړو او تاسو ته به ښایسته ویډیو چمتو کړو. تر بیا تاسو په لوی څښتن تعالی سپارم. الله مو مل.